ما في طول قاعد تمرين يوم ډېر ښه غټول یو کمپنی دا ها شو لا کار نه هم په دې شروع کی دا سوګو په تاسو نه یا په دې کې نه ونه سوګو امیر ته جوړ پیژندې ته پیژندې جوړ پیژندې مې ها وا چې هرانه وو ته جوړ پیژندې ځکه ځکه خاران د ته وو یو کار دی دلته زمون دا کپړې نه دي تینو ډېر خلک زیات چې کوم نو غبراویږي لکه کپړو نه ډېر خلک چې کوم نه ما وو بس ما محسوس کړل کنه خیال دی مې استاد او که انت سه دا دکان دی د نور شو کنه زه ته دغه تاسو کومه دغه تاسو په تو کوم کنه ها دومره خیر تاسو ته نه کوم السلام عليكم أمير أنا سارة علي ها تراك في السراج دوما غجب وي بخدير استيك سوي بوي بيد وي راسو بوي چارا دا بوي پانچ پا پانچ پایف ہنڈر نی نی چینج نی کرنسی چینج دس مانی گاد اس چینج چینج کرنسی چینج پاکستانی نو امیر صاحب دلته نه چینج کیږي نه نه په کې چینج وکړه نه هغه نه چینج کیږي نه چینج کیږي نه چینج کیږي ځه زه راځه نه دلته نه چینج کیږي یار وخت موږ سره کا سره غلو هلو هلو نو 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 یې نه نو دیس پاکستانی روپی پاکستانی روپیز ویر از چینج ټو سوم او دغه موږ له مدد کولې ته تا د څه کې پرسته کال مال کې کسي چل دي ته یو تا کای دې چې دا کال مور ته کې څوک وې کوم لنګ ها موږ لنګ هلا السلام علیکم А где меняют? Уже не знаю, что там. Не знаю, пакистанские деньги. Ты дашь зум? Да. Я не знаю даже, честно. Ладно, брат. Не меняй. О, ну. Бос раза, ха. Желле. Бос ака, что мы за поскот. Ты сэнгэ, алака? Да, он. Джонде, забы я хала. ايه من سيبو دالري كويه اه ها انا بيشي هو بيشي هو سامبو خلي بس بدي صور كاي دودري كا جيو دالر وركو ما جي سوا شاما هي مش تا هيرون دي دالا سبيت دالا انا قال ها کوم مخلوق لا کو شه کوم مخلوق او تا جرا کوم دغه غوست دی والله او په دا شک کې ځان نیمه غبل ده لیکن دا تر دا یخت دې ته پته دی یا خو خست دي کنه نو څه پکو ما شو ماتم دې څه ګوري ته دا چې دا بل څه کوي دا مو پاندې کجما ده ها جی سوي دا ڈالر کار نه کوي کار نه ہاں بس راضا راضا تھا ڈالر نقلی دے
ته څنګه يم بي ما کاسي چا کوم يو توسه داله هغه مول معلومات را کول کنه ها دلې دا ته وکړه چې روډ پر اوځي کنه ازي ویچانا داسې معلومات معلومات وکړه معلومات وکړه نو غوې وکړه دا زنانو دکان دی یار خو سیم پته وکړه چې څه دکان دی زنانو غره دل د غیټ دی دا ټول سیستم زنانه چلای زنانو دکان سیټ پته ها سیټ درېګا دنه زپوستو دنه پر پرېدا بس از زو راځي خپل کمپلیټ طرف ته زو خپل سیټ ته زو راځي ها نه تاسو خو خېته دلته د نږدې دکان کې نه دلته خو پته ولاي ته بل څو پکې ما ته ولا دوست دو ماشومان نه خدوم په دغه نه پوي کنه دا کس روان دي دله ا مين روټ ته هو لو چې ته پیو هو مړای سره په لاغه دی یو ته دا څه ګډوډ راځو شابه زو ته موبایل داسې مانی کا بادا کوي پوي شه موبایل داسې مانی کا بادا